د کډوالو چارو وزارت د موین په مشای ننګرهار ته د یو پلاوی سفر د دغه پلاوی غړی د کرنې وزارت مالی او اداري موین مولوی فضل باری فضلی په یو خبري ناسته کې پاکستان ته په اشاري ویل چې وروسته له هغې د رئیس الوزرا په ځانګړي حکم د دوی پلاوی رامنځته او دنده ورته وسپارل شوه چې د هیواد په 5 بندرونو کې د راستنیدونکو کډوالو حالت وارزوي. کله چې ځینو هیوادونو د نړیوالو قوانینو برخلاف په جبري ډول د ناقانون افغان کډوالو ویستلو ګواښ وکړ، مولوی فضلی همداراز وویل چې اسلامی امارت د حاکمیت را پدی خو هیواد ته د تورخم للارې 150,000 افغان کډوال راستانه شوي چې 28,000 یې ننګرهار کې میشت شوي او پاتې هغه یې نورو ولایتونو ته تللي دي. دی وایي همداراز په تېرو 19 ورځو کې 2,500 کډوالې کورنۍ هیواد ته راستنې شوي دي. نږدې 500,000 کورنۍ مهاجر د پاکستان څخه د تورخم د بارډر د لارې څخه افغانستان ته داخل شوي دي. نږدې 28,000 کورنۍ تقریبا د ننګرهار د ولایت میشت کډوال دي او پاته حصه چې دغه د افغانستان د نورو ولایتو کډوال وو. نږدې 2,500 کورنۍ په دې 19 ورځو کې د پاکستان د تورخم د لارې څخه افغانستان ته هغه راوښتي. نوموړی وایي اسلامي امارت په پلان کې لري چې په تورخم کې د راستنیدونکو کډوالو لپاره یو پنغالی جوړ کړي چې د اسنادو ارزونې او تثبیت کېدو پورې به پکې اوسیږي. دی همدار زیاتوي چې د دغه کډوالو لپاره به په دغه پنغالی کې د اوسېدو بشپړې اسانتیاوې رامنځته کړي. مولوي فضل باري زیاته کړه چې له دې ورخوا د مستحقو او بې سرپرسته راستنیدونکو کډوالو په پار به د لالپورې ولسوالۍ په یو دښته کې د کډوالو یو کمپ هم جوړ کړي. او هلته غواړو چې د هغوی دپاره یو انتظارګاه جوړه کړو تر څو چې د هغوی تثبیت کېږي، د هغوی مستحق او غیر مستحق معلومېږي. چې کورنۍ څوک وي چې مشري یې ښځه کوي او یا دای سرپنا او وارث نه لري چې هغوی ته انتقال برابر کړي، یا هغوی په موقت شکل کې د لالپورې په دښ کې یو سرپنا او د یو کمپ په شکل کې یو ترتیب جوړ کړي. دغه پلاوی دی غړي که څه هم په جبري ډول له پاکستانه د افغان کډوالو د راویستلو په اړه څه ونه ویل، خو زیاته یې کړه اټکل کېږي چې دوی دغه چاره د فشار، د اقتصاد خرابوالي او یا هم په ټاکنو کې د رایو له امله ترسره کړي وي. د دوی د محلي ادارې همدا د فشار او بوج واجه ده. ما ته دغه ارقام معلومات نه دي راغلي چې مثلا هغوی د یو الفا متفهم یا د یو طرحې له مخې دا کوي، نو کیدلی شي خپل داخلي د هغوی د اقتصاد خرابوالي واجه وي یا د هغوی د مثلا په خپل ملک کې مثلا په یوه نامه بل نامه باندې د رایې او د ووټ ګټلو په تر عنوان لاندې یو طرح او یو موضوع وي. د IOM مرستندوی ادارې له لوري د راستنیدونکو کډوالو سره د مرستو د لړۍ ځنډ په اړه د دغه پلاوي غړی وایي ننګرهار کې د نورو مرستندوی ادارو له مسؤلینو سره خبرې کړي او د 4,000 هغه کډوالو کورنیو سره یې د مرستو ډاډ ورکړی کوم چې د دغه ادارې له مرستو بې برخې پاتې شوي دي. هیره دي نوي چې د دغه پلاوي مشري د کډوالو چارو مین عبدالرحمن راشد کوي او د کرنې، کلو بیا رغونې او پراختیا، عامې روغتیا او پیښو پر وړاندې د چمتووالي وزارت معینان او د سري میاشتې استازی ملتیا کبی. سباون ساحل، وحدت نیوز، ننګرهار.